هغه یو زنانې راته ویلې ویل مولوي صاحب دا زما خاوند د ډېر اولاد راوړلو مطلب فکر نه لري ولې نه لري پته یې نه لري یو دوه درې اولاد به الله پاک راکړي هغه وایي نور اولاد نه راوړم ولې نه راوړې وایي په دې نه راوړم به زما نوکري زما تنخواه زما مزدوري زما روپۍ ډېرې لږ دي زه یې پاللی نه شم او وایي نو دا پالل زه کوم کېته کوي زما د اولاد زه کوم کېته کوي نو بیا الله پاک چې ځان ته رزاق و رازق ویلی دی د هغه څه معنا شوله او دا څونه لویه کفریه خبره ده یو سړی دا ووایي چې یاره زه اولاد په دې ډېر نه راوړم چې پالنه غواړي تعلیم غواړي تربیت غواړي زده کړه غواړي او بیا مور چې د هغه کمزورې ده هغه توان نه لري هغه وس نه لري زه خامخا په مابینځ کې د یوه بچي او بل بچي 2 کاله 3 کاله 4 کاله وقفه کوم هلته بیا ادیم نه ورته کمزورې کېږي دلته به تربیت زما دپاره هم دغونه خبره ده دا پروا نه لري جایزه ده بالکل جایزه ده هېڅ مشکل نه دی هېڅ مشکل نه دی مشکل دا دی چې یو سړی دا عقیده ولري چې یاره زه بېروزګاره یم دا زموږ ډېر خلک دي واده نه کوي ولې واده نه کوي وایي واده په دې نه کوم زما نوکري نشته نو چې ستا نوکري پیدا شي بیا ته واده کوي نو بیا دی 15 40 کالو ته ورسېږي 40 کالو ته ورسېږي بیا دی واده وکړي بیا نوکري پیدا شي ښه د نوکرۍ دپاره ناست وي د اولاد چې الله تا ته درکوي د دې خوراک و څښاک و عزت و ژوند و مرد اگر ستا په لاس کې دی یا نه دی او څونه لویه دوکه ده حضرت عمر فاروق فرمایي رضی الله تعالی عنه که یو سړی را ولاړ سلو قرضه یې واخیستله چې زه به واده وکړم زه به دا خپل نفس کنټرول کړم زه به دا خپل ځان چې دی هغه کنټرول کړم قرضه یې واخیسته د واده دپاره واده یې ورباندې وکړئ الله پاک باندې د حق دا دی چې الله به له غیبو څه د دا قرضه ادا کوي غیب دا معنا نه چې له اسمان غیب دا معنا الله به لارې ورته اسانه کړي الله به اسباب ورته پیدا کړي الله به لارې ورته پیدا کړي بیا به د هغه قرضه چې د هغه ادا کړي او نن ما ورته وایي یاره زما نوکري نشته بیا خو هسې موږ پر بدو روان یو هسې پر بدو د شیخ حسن جان څخه خبره ما درته وکړه د نو ویلې بلوچان ډېر ښه خلک دي یو دي لمنځونه برابر کړي او بل دي چشمه کړي بل دي دا نسوار پرېږدي دی نو به خبر ما درته ویل دی نو به خبر زه به درته ووایم ورن یو مشر سړی راغلی چې راغلی و نو دا خبره د عبرت دپاره ده زه نه پېژنم څوک دی ولاړی بیا خدای خبر موږ ووینو که نه وایي مولوي صاحب ما خپله بچي چاته ورکړه هغه ما ته خپله بچي راکړله ما چې بچي ورکړله هغه تقریبا د 14 کاله وه څو عمر و هغه تقریبا 45 کاله به و 45 کاله دا خو دی وایي ما ول تا چې وکت ته د څو ول زه نو بس د هغه 50 کاله ما حاجي صاحب درواغ به نه وایه حاجي صاحب درواغ به نه وایه ژر یې ته د بازار ګرد رنګونه ورکړي دي تر 15 کالو کول دغو نه شاوخوا یې وبوله نو بیا مال څه وسو ول هغه ښځې له ما وګرځوله مال الله پاک په دنیا کې ذلیله کړې ولې مال تا خپله بچي اور ته ورواچوله الله څنګه سزا درکړه د آخرت سزا دې پاته ده ول ما ته لاره راوړه مال هېڅ لاره نشته د خپل اولاد سزا الله درکړله تا خپله بچی اور ته وروایه ولې داسې کوې ولې داسې کوې ظالمه دا یې تا جي دا یې ښه ښایسته ژره دا یې ښه نمازي دا تا څه ظلم کړی دی ولې دې کړی دی هېڅ ما لاره ماره نشته الله پاک ذلیله کولې دا د بچی په خاطر کنه څه حق لرم یو سړی به یو مشر سړی ته داسې خبره کوي نه د پکار قطعا نه د پکار خو لیکن د چې کم ظلم کړی دی دا ورباندې لږ ده دا ورباندې لږ ده او عجبه بله ده چې یو سړی اولاد نه لري الله پاک یوه لاره ورته خلاصه کړي بس ماښام له یو ګوله پیدا کوي راوړي چې الله پاک زوی ورکړي بله لاره الله ورته خلاصه کړي الله پاک لور ورکړي الله بله لاره ورته خلاصه کړي تاسو اندازه ولګوئ عزیزانو دلته چې دغه لارې خلاصېږي په خدای قسم دا د دې اولاد د روزي د رزق الله په ازل کې کوم وعده کړې ده اوس یې سبب چې دی هغه راوړلو والا یې ته الله پاک به تا ته لاره خلاصه کړي یعنی که ما ته الله پاک رزق راکوي روزي راکوي زما دا خیال دی چې دا زما ده نه دا زما د اولاد هم ده ولې زما اولاد خو نه پسې راوځي اخو کاروبار نه کوي دا هغه رقم ستا دپاره دا خبره ده دا ستا بابا یا ستا ادې دا پر کور کښېنستو نن ضعیفه سلو یا ستا ورور یا ستا خور هغه ضعیفه سو یا ستا بچیان یې خاص کر راواخله هغه پر کور ناستې دي کوچنیانې دي بچیانې دي الله پاک به له غیبو څه لاره برابروي او وتا ته به بیا هغه اسبابو خبرې برابروي الله پاک به وتا ته ګوله درکوي ډېره اسانه خبره ده قطعا چې دا سوچ ونه کې یاره ډېر اولاد زما تنخواه محدوده ده زما تنخواه لږ ده زما په تنخواه ګوزه والله العظیم که دا خبره ده ولې که دا خبره وایي نو د تمامو حیوانانو
راواخلي کاروبار لري تجارت لري نوکری لري روزګار لري یا بیا چې هغه بچیانو اولاد راوړي هغه څوک پالي داغه پالولو والا کستا دا یقین دی چې رب دی نو پر ځان دی بیا ولې یقین نه راځي پر ځان دی ولې یقین نه راځي ګوره مولانا الیاس رحمه الله د دعوت او تبلیغ چې کومه دغه سلسله شروع کړې د بانی چې کومو د شیخ زکریا صاحب رحمه الله سر هم او اکای هم و هغه فرمایلی ولاجب خبره دا د الله پاک دین و ما تا تر اسپارل دي چې تزما لار په مخ واخله او د رزق دې ز په خپل بندوبست کوم زه خپل درته برابروم وای مجرا ولاړ سلو لمنځ می و الله عبادت می الله ته پرې شو وای چې کوم الله پاک ول زی کوم هغه چې کوم الله پاک وای رزق زدر کوم زیدر کوم رزق هغه ما پر خپل سروا په خپل ورجو واخست الله وای رزق زدر کوم ته د دین کار په مخ واخه ما دین پرې شو وای هغه چې د الله ذمہواری واغه خپل ذمہواری کنه دا سړی به کله کامیاب وي الله پاک ته مشته لغیب سروزی راکی